د افغانستان لپاره د متحده ایالاتونو خاص استازي تاماس ویس په قطر کې د دوحې په غونډه کې د وینا پر مهال وویل طالبانو ښوونځیو ته د نجونو او میرمنو د تګ ژمنه کړې وه. نوموړي وویل هم امریکا او هم نړیوالې ټولنې له طالبانو لازم تضمینونه ترلاسه کړي وو چې دا کار به کیږي. زه تېره چهارشنبې د تصمیم په دې بدلېدو حیران شوم او فکر کوم تاسې به د دې کار په غندلو کې د نړۍ غبرګون لیدلی وي. لومړی تر هر څه دا د افغانانو د اعتماد نقص دی، ځکه هغوی سره یې ژمنې کړې وې. د دوحې په غونډه کې د نوبل جایزې ګټونکي او د نجونو د حقونو فعالې ملاله یوسفزی وویل چې د افغان نجونو تعلیم باید د بحث وړ نه وي او دا باید د طالبانو د سختدري د رژیم لپاره د هر ډول ډیپلوماتیک رسمیت پیژندنې یو شرط واوسي. هغوی د خپلو ښوونځیو د دروازو تر شا ولاړې وې، خو دروازې بندې وې. هغوی رسنیو ته ژړل، هغوی خپلو پلرونو ته ژړل. دا ولې له هغوی سره کیږي؟ په دې خاطر چې نجونې دي، هغوی ولې زده کړې ونه شي کړی؟ هغوی ولې تعلیم او زده کړې ترلاسه نه کړي؟ بلخوا په کابل کې د سولې او ازادۍ لپاره د افغان میرمنو سازمان نن یکشنبې پر طالب واکمنانو غږ وکړ چې د نجونو ښوونځي پرانیزي. موږ د افغانستان د اسلامي امارت پر چارواکو غږ کوو چې له خدایه وویرېږئ او له راتلونکې اونۍ نه د نجونو د ټولو ښوونځیو دروازې خلاصې کړئ. ښوونځي باید نور تړلي نه وي، ځکه خلک دا ډول فشارونه نور نشي تحملولی. په دې اړه د چارواکو پلمې نشو منلی او له شپږم ټولګي نه پورته د نجونو د ښوونځیو د بندېدو په اړه د چارواکو موقف نه قانوني او نه هم منطقي توجیه لري. موږ د اسلامي امارت په مشرانو غږ کوو. تر یوې اونۍ وروسته بیا هم د نجونو ښوونځي بند پاتې شول. موږ به د ولس په غوښتنې سره په ګران هېواد کې په خپله د نجونو ښوونځي پرانیزو او خپلو اعتراضي غونډو او لاریونونو ته به دوام ورکړو او تر هغې به له خپلو هڅو لاس په سر نه شو چې دا غوښتنې مو ونه منل شي. طالبانو د تېرې چهارشنبې په ورځ په یوې ناڅاپي پرېکړه کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو د نه پرانیستل کېدو پرېکړه وکړه او ویې ویل هر کله چې په دې اړه له شریعت او افغاني دود او کلتور سره جامع طرحه جوړه شي ښوونځي به پرانیزي. نړیوالې ټولنې له طالبانو غوښتي دي چې ښوونځي پرانیزي او په بیرون کې میرمنو ته د هغوی حقونه ورکړي، خو یو شمېر افغان میرمنې بیا له نړیوالې ټولنې غواړي چې په نړۍ کې د نورو مشکلاتو په خاطر افغانستان هیر نه کړي. اما می خواهیم برای دنیا بگویم که مشکلات را که این مشکلات است که من داره بدست دنیا به وجود آمده، مشکلات را که بر نقطه دنیا به وجود آوردن او هنوز حل و فصل نشده، مشکلات دیگر در نقطه دیگه دنیا به وجود آوردن. په افغانستان کې پر نجونو او میرمنو د طالبانو د فشارونو په اړه اندېښنې په داسې حال کې زیاتېږي چې د طالبانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت په کابل ښار او اړوندو سیمو کې تفریحي پارکونو ته پر یو مهال د ښځو او نارینهو پر ورتګ بندیز لګولی او پارکونو ته د ښځو او نارینهو د ورتګ لپاره یې بېلې ورځې ټاکلې دي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.